Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum. Nan ba mung da class 9th mathematics shuru kau. Da class 9th mathematics table of contents tasu makhita prot te. Padhe ki zamung sar total chi di aga 17 chapters di. Da chapter chi de munga pa group wise taqsim kadi di. Da khpala santiya da para. د دې گروپونو مقصد بدای چې را په یو گروپ کې چې څومره هم چپټرز دي نو هغه به یو بل سره انټر ریلیټډ او دغه چپټرز به مونږه سیریل وایز یعنی په نمبر نمبر باندې حل کو او په منځ کې به پکې څه چپټرز نه پریدو او نه به په منځ کې بل گروپ ته اوړو نو پدې کې زموږ سره لولنې کوم گروپ چې مونږ جوړ کړی دی نو هغه د لولنې دوه چپټرونه دي matrices and determinants thi padhi ke aw real and complex numbers thi no da chapters chikam di da zamung sara ba level ne group jodai no da da ba munga level ka da dina aur marusta dwayam kam group chide ha zamung sara da chapter number 4 na wala da chapter number 9 puri da chapter chidi دا پدې کې شامل دي دا به یو گروپی یعنی چې کله مونږه چپټر نمبر 4 شروع کو نو بیا په 5 کو 6 پکو 7 8 او 9 دا به په ترتیب سره د چپټر نمبر 4 نو والا د 9 پورې کو او د یو بل نه به مخکې ورسته کو هم نو او نه به پکې د بل گروپ نه چپټر راولو نو دا شانتي دا گروپ چې دی زمونږ سره د 4 نو والا د 9 پورې د زمونږ سره زیات تر and the algebraic topics thi pad exam sara the 4 no wala the 8 pore da taqriban taqriban da ziyatar da algebraic sara ta ruksati aw bia naham number chapter che de pad ki paki da algebraic kam application che de aga pa geometry ki de da shanti pa chapter number 8 ki che de zamunga da algebraic kam application che de aga the linear graphs of the هغه د اپلیکیشن سره چې دی یعنی په دې کې پمونږ هم الجبرا استعمالو ور سره سره په 7 چپټر کې هم الجبرا استعمالي دي د چپټر نمبر 7 8 9 کا فرض کتا سو کول غوړی نو دغه نه مخکې چپټر نمبر 4 5 او 6 چې دی دا لازمان تاسو له پیژندل پکار دي ها ورپسې نمبر گروپ چې بلکم زموږ سره دی نو هغه په چپټر نمبر 10 نه والا د چپټر نمبر 16 نه پورې په دې چپټر باندې مشتمل دی په دې کې به مونږه د ډیسکرپټیو جیومټري څنګه چې تاسو یې نه دا زموږ سره د ډیسکرپټیو جیومټري ټاپکس دي په دې کې به مونږه مختلف قسم فیگرز په منځ کې چې کوم تعلقات دي هغه به مونږه د ډیسکرپشن په تور باندې د ډیسکرپشن په شکل کې هغه مونږه ډیسکس کوو نو په دې کې زموږ سره مختلف قسم چپټر دي دا به مونږه نمبر وایز ډیسکس کوو ها او دا چې دي د ته مونږه تیورم ویلې شو دا زموږ سره د 10 چپټر نو والا د 16 پورې دا زموږ سره د نه هم بیسیک کم تیورمی چې دي دا تاسو په دې باندې مشتمل دي ورپسې کوم گروپ چې دی هغه زموږ سره په چپټر نمبر 17 باندې شامل دی یعنی په دې گروپ کې زموږ سره یو چپټر دی هغه زموږ سره پریکټیکل جیومیټری ده په دې ان پریکټیکل جیومټری کې بمونګه د مختلف قسم ټولز په مدد سره ټرایانګلز مختلف قسم ټرایانګلز راکو صرف او صرف ستاسو په د نه هم کلاس کې کوم پریکټیکل جیومټری دا پای کې صرف او صرف ټرایانګلز شامل دي ها نیکسټ کم زموږ چې اخیرانه گروپ ته هغه زموږ په چپټر نمبر 3 باندې مشتمل دي لاګریتمز چونکې دا زموږ سره د دې نورو گروپس نه مختلف دی نو دا مونږه اخیری ته اچولی دی چپټر نمبر 3 به مونږه په اخیره کې کوو تاسو که فرض که خپل سلیبس فالو کوئ نو د چپټر نمبر 3
دغه چې کوم دی ویډیوز چې کوم دی هغه تاسو مخکې هم کتلی شئ. که فرض که تاسو اگزام له تیاری کوئ نو مونږ به بیا دا ترتیب فالو کوو، یعنی لاول به مونږ د دې گرین ریکټینګل دا چپټرې کوم چې ګروپ نمبر 1 دی، بیا پسې د ریډ ریکټینګل دا چپټرې کوم چې ګروپ نمبر 2 دی، بیا بلو ریکټینګل والا چپټرې، بیا پریکٹیکل جیومیٹری او د سجونه په اخر کې زموږ سره به مونږ کوو لاګریتمز. نو که تاسو یو نظر دی خپل دغه ته وګورئ، دا مونږ ټیبل آف کنټینټس چې دی دغه ترتیب مونږ چې کوم نوی ترتیب جوړ کړو، یعنی ریئل اینڈ کمپلیکس نمبر، که تاسو وګورئ دا به مونږ لاول کوو، ورپسې به پسې بیا میټریسز اینڈ ډیټرمیننټس کوو، او دغه شانتی بیا پسې د دویم گروپ چې کوم الجبرا والا گروپ وو هغه به پسې بیا کوو، بیا پسې ډسکرپټیو جیومیټری والا کوم گروپ چې وو هغه به کوو، بیا پریکټیکل جیومیټری او لاګریتم د سچونه په آخره کې. نو که تاسو کمپیریزن وکړئ د ښي طرف ته چې کوم د کلرز والا ټیبل آف کنټینټس دي، نو دا زموږ سره ستاسو د اوریجنل بک چې کوم کنټینټس دي، کوم اوریجنل ترتیب چې دی دا هغه دي، او دا بل طرف ته کم گس طرف ته چې دا یو دی، نو دا زمونږه مونږ چې په دې ویډیوز کې کم ترتیب فالو کوو نو مونږ به دا ترتیب فالو کوو. په دې کې تاسو کتای شئ چې ریئل نمبرز او کمپلیکس نمبرز چې دا چپټر مونږه د 2 نه 1 نمبر ته راوړلی دی، او بیا میټریسز په دویم نمبر باندې به کوو، بیا د الجبرې د ګروپ چپټرز، بیا د ډسکرپټیو جیومیټری د ګروپ چپټرز، بیا پریکټیکل جیومیټری، او د سچونه په آخر کې لاګریتمز. نو دا ستاسو دی ټیبل آف کنټینټس کوم چې به مونږ په دې ویډیوز کې فالو کوو. دا که فرض که تاسو د ځان سره نوټ کوئ یا په خپل بک کې دی له نوی سیریل نمبر یې ورکوئ چې یاره ریئل اینڈ کمپلیکس به مونږ په 1 نمبر باندې کوو، نو دې ته تاسو 1 نمبر ولیکئ، دې ته 2، بیا دې ته دغه شانتې دا سیریل نمبر ولا ورکئ، او دا ویډیوز چې دی دا به تاسو په دې طریقه سره فالو کولی شئ.